السلام عليكم. ده شهيد انور ده دايا يا چه شهيد انور ته بار بار دا خبره کې چې اې دې غریب خړی زمنو دا غریبونو وکړه صدا خپل مهنت کو ته بار بار غریبونو ته پیغامونه ورکاوې اې دې غریبونو سره دمره دمره شهي نه دي اې دې یو غریب نه به قسم چې تا مهنه کې دمره بابر بابر شهي نه دي ور سره چې یور کې درګیت وایي چې ته به قسم چې د خپل غور دشتان نه وي ورکشه ته په غریبون پسې منډه غږه ته پیسې کمنه راوړې دي ته د پیسې چا در دي خو په د خپل کې شینې ګټلې دي قسم که ته بیا وغږېدلې غریبون خلاف چې په د خولو د دپې د درسړې که ورکشه ته دا غریبون نه دي دا ډېر تکړه سړی دي د دا زما کسه دا خپلې مزدیرې کوه ته غوندې نه دي چې په دا کې بل شی ګټي ورکشه چې ورکشه ته ته چې بیا د غریبونو خلاف ورغږې قسم چې مزدیګرۍ وزي ته وایي سم کو ورکشه چې ورکشه ته د نه تا مهنه کې اې دغه سره دغه کژړي کژړي شاهي نه دي د سره دي که نه د سره دي د سره دي